وروري او درخواست دلنا وكم خفاق بانيك ايه لكم اخوهش كم ورورا ايه لكم دس كم دس كم شير كم شير دي شين ديز ده وطن دس شي دن ديز ده تمنت هو وس لك مثال يو شير دي ودي كلي كدا ولا مر اغلم تن لبدم نيو هر ورس بو بول ما جنازي ده گلاليو بس بنكش بيلي خاموش درمي شور ورك شو دليوان بچاي ده کوشان تختي لكيد دي دا ولا برو د لرمیو کړه کما کړه اما درا پیاله متاسفانه شي شیر می ولاکه زي خو زي وته پوه یو ته پبه وای زه مشکل نه لري خرسه ولاک مټه ولاک مټه قسم دی خدای دې زمونږ د کلی سرک ته هر ورځ دې پسینه باندې ګرځيګم لا خدا د ټول افغانانو او د ټول ورونو زده غوښتنه کوم زما خپل نوم مالک لري خواهشان یعنی ډیر لکه په وزري وایم ټول افغانان ته په خدای باور وکي زه یو ټوکی انسان يم او زه خاندم زه هر کار یم خو زه نه غواړم چې ماته څوک کاری ووایي ځکه ملګرو کله زه نه غواړم چې لکه زمونږ خل بیا درپسې سبا خبرې کوي ځکه ما همېشه خپل ځان ته خپل نوم لیکلی دی دین کې هم تجربه لرم دنیا کې هم لرم که تاریخ کې ولرې که نورو ملکونو کې په ژبو کې لیکن یعنې زه نه غواړم ضرورت ولرم چې تاسو ته یې ووایم بار بار شاید لیدلي یې رانه خلکو دروغ به نه وایم خو زه دا خواهش د خلکو نه کوم چې زما خپل نوم ځان ته ما خوښ کړی زه په دې خوشحالېږم چې ماته څوک خپل نوم واخلي او زه او دې باندې ما زه دا ګلخانان ډېر زیات راګیروم هم ګلخانان خو دا خبره کوي ګلخان ما سره وتا کېو او زه خپل په فرانسه کې اوسېږم او په شوتا کې را سره نو چې له شوتا کې راوسم نو الکان سره مسلمان شوم الکان سره دا امو سره مسلمان شوم سره وکړه نو دا دی وبل لمنګه ام ته واغسته حواله ته واغسته چې وروره دغه ته دي یاره د کومه منطقې ته کمزې نو هغه ویلې چې زه د پاکستان یم او بس په قوم باندې پرېدا یم نو چې دا خبرې وکړو نو سمدستي مې خپل هغه ته مې زنګ ووهله دغه ته مې زنګ ووهلو دغې سوسیالې ته نو ما ورته وویل چې ګوره ما ورته وویل چې په دې اطاق کې هر شی وشو ګوره دې زه ما ورته ګوره ما ته وایي چې ته نه وې راغلی ما ورته ویلې ګوره زه د خلکو سره اساسات لرم ګوره یا ځان وهم یا دا وه دا خلک د ځینه باسي یاره په هماغه لحظه یې دغه ته مزه وباسله ما پوه شو بله منطقه ته راوړم نو دا خلک چې دي که نه دو خلکو سره زما دومره نفرت دی چې د یهودو نصارو سره مې نشته خو دو خلکو سره مې ډېر نفرت دی ولی دلیل څه دی چې څنګه ولی نفرت لري ترې ولی دلیل څه دی نفرت زه په دې باندې نه لرم چې دا دو خلکو موږ سره څه چارونه موږ سره ونه کړه دا ګوره دو خلکو زمونږ په نظام کې همیشه لاسوهنې چولې موږ پورې خندلې موږ پورې بد ورځې موږ پورې ویلې پوه شو موږ ته ویلې چې تاسو غلامان استئ تاسو د وروس زامن استئ تاسو خیر دغه بر اعلان لکو خ دغه نه بتیر شو دغه نه بتیر شو زلګي آیا تاسو تکلیف لري چې کله خبرې کوي سامو بندګي یا جبه مون خلی څه تکلیف داسې احساس مو کړی دی کورنۍ ته باندې وعليكم يا دغه زلګي اسا بولو کدي خبرې کوم به تاسو لري او کړي سر زما جو بندګي او الله تعالی دې درته شفاء درکې زلګي او الله دې بيدرد به مرز لره وخت خبرې د غیرتی بچې د ودا ستاد وطن سره مینه ده یعنی زه د یو خواهش د نزه کوم وروره قربان دې شمه البته وګوره زه همي و افغان امتحان هله کومه سيد ته مخ کې ویل چې زه ګل خانان سره لري غيمه زرګي وګوره زه د یو شی وایم دغه خلګم د پښتنو مند نه پیدا شوی دا چې دی نه پیږي دا چې دی غشوی دی دا چې دی موږ په مرګ باندې خوشاله شوی دی دا ټول موږ ته ملامت دي خو الله ته پریږدي زکه نو غواړو چې یو پښتنه مورو جاړي
ګوره کدی یو لک سره جنگ وکا سابانش لچ خو سره دی و مل دې کو مل بچر چاته اجازه راکا اجازه خبره پرکم بیا تا وخت کو مل بچاتوري مل بچاتوري پښتون مور پښتون پلار او پښتو کلچر چې هغه مړی تا هغه مړی خو نور وعده ترش جوړ شي هغه مړی زمونږ د افغانستان خو دسی دی لکه وعده ترش جوړ شي چې مړی وشو نور قرار قرار به سرور هر یو خو په تبه لا شي څنګه چلې ولا پاتیا ځو شپږ کاله پورې پاتیا او تزي اسړی نو غر کې کی غر ته څو ایو مړی شپږ کاله بعد هغه کیږي بل مړی کې نور نو سلی رسات او رسي یعنی مونږ دسی نه کوو چې یو چا کنه مړی وشو خو غم د حکومت کې پخله پوخ کده یو لسو د اضافه یو دیم ویسه کنه خپل ته خو هغه خل غم کې اخته دي کنه ګوره نه ول رواجونه چې بازي دي چې توا ماته بازي ملګری وی وی ته څه کوي زائد لا ورو وی پریده خو څنګه نه پریده مخ زوم ظلم کوي کنه ځان سره ظلم کوي هغه ها دې بل ورور ته هر کله ما او په پښتنه مینه باندې زلګیا تاسو بس زبا تا کته کم زلګیا او کغوالي یو دغه وسیګه هم دې مشکل نشته زنه پر راجوم صرف ګوره کې صرف دغه خبره سره کومه ګوره دغه تا مخ کې ویلې کنه چې چوبید د یان لغه هم دغه نه د دې جبن خلی زلګیا دای وای جبن خلی بیچاره ما وې که خبره سخته دی ولې دا یلک نه خلی نه نه دا لا کار نه دی لکه څنګه چې زما مور زما په هر افغان باندې پوښو وزوري دا نو خدای پاک به دوی د همدغه سره وزوري مکه چې زما درد ته مرهم شي وای زما که هغه سوځي زما که هغه سوځي ور په بلی یما په درد باندې هیڅوک نه پیدا دا ګوره دا هغه دا هغه خلک دی چې دوی ما پورې څنګه چل تا پورې تا پورې څنګه چل څنګه چل تا پورې خندل را پورې همیشه موږ پورې یعنی موږ پورې خندل موږ پورې مګر خدای پیرا وستا خدای پاک دی همیشه د خلک خدای پاک ان ځاغ لري جلیل لري څومره دا حل باندې د دې څومره د پاکستان موږ څنګه هم ایمل ګروزه تاسو ته کله کله وایم افغانانو دا افغانان چې دومره غوسه کوي دا ملامت نه دي دا زګور اروپا یو ملک نه چې تکال دوه لسمیاشتې زخمی کیږي غوسیږي خرابیږي بدبخته کیږي ملک دیغه کیږي خو نور انسانان یو کنه ول یو ملي قیام نه کوي والله په بالله ای افغانانو په لا اله الا الله محمد رسول الله ته قسم کوم دا افغانستان کې سلبیخ مننه دي صرف 15 میلیونه راټول شي یو نه صاحب لاشي ټکه پوره ودرېږي کچا در باندې دز کو نو زبستاسي کزای تاسو 15 میلیونه خل راټول شي هر سره اتفاق وکي نن خور باندې ګورورو زه خبره کوم دا 15 یو دغه ماته صبر اجازه را کړه زما خبره سره خلاص وکړه ما خبره نه وري